بین دا مستایم د فلوري د شپې وو کوله د جنښتا د کرسته کې چې په پښه دار دار لکه ایتي مون دا تر پوتې د بل ځای مې ګوشه کار را دو بل ځای مې ګوشه کار را دو دا ګوشه د نسل له یکا ایتي مون دا سپندې شپې وو مې را لینا زمان نی دی د بل ګوشه دی نه زمان دی بل ځای مې ګوشه دی نه زمان دی ګوشه ګوشه کابلی دی ټول د ګردي وطن نه غا کې خو ځای ځکای بالکل نه مینې اسه ژوند سره غړي دلته په سکول شي خو با سره به دا د خوريږي خدای پازل دا باندې خدای سره داسې سبوکوي نه چیرې ځکې نوی دی کړای خدای پازل دا دې ډېر ښه پښو دی مش ډېر خو وزیرستان شي پښتنه در نه وکړي چې په هغه ځکې چې ژوند سره غو داسې ته یا چې ګولاد په دا غاښه داسې ژوند مش د تر کاله کایره مې چې تر کاله دا دغه ساري داسې ریګ دی دغه پیسې په هغه دغه چا څنګه کومټر نه نه دا پرنسپل دا دا ته ریګ دی چې مخه نستا نیوزمن قدرمن ساري دی دا څه انتظار کوچ چې د خورونه غریبونه په غا ارته شي تدا غاوی په کډوالې کې کور یو دیږي کو کې نه یو دیږي دا وی دی دا څه وطن دا دا څه میز سر وطن دا ویل مې نه پوزر ډیر به پوزر کې خپل وطن ته اسه کم ټایم چې دا څه تا خپل وطن کله یاد شي چې ته په کور شې دلته ناستې په کډوالې کې دا چې شپې ورته شپې په مونږ د څه ډیر ته غاری چې په مونږ دا ودار یا خپل کې راغه وصل خو نه هغه باندې با ساغه د کلی علاقې د تنځ دی خلک تاسو ته ملګری د پر راځي کنه راځي درته ویل نه چې دا اندام غوڼه خپل دي په معنی دا هغه مشته ډیر شکه چې داس پد سکول ولا هغه ډیر مشته شکه چې معنی ډیر ښه په ذاتي ذات مې کو دی د خدای ذات وکو چې مې سره څه کې ځا ته کې راته کا دی د خدای مان ذات وکو یم مش کو به واسي دوه لاده مان ذات کو دغه سکول نه استلو درته وویل بیا به تاسو څه وایو خو که ما ته چې مې وېسره نه لري بل نه اوسه چې مې به څه کیږي تام بیون ولا کوي چې تا بي سي لره مې نه شته بالکل هغه درزا بم دماکه مړکول حلالول درون حمله جټ دا خبره خود ته په دغه څه سره کوو نه دا دې نه بیا دا به خامای چې دا دې د میشن کوي دا د شپته را ولا دا وړي کې زمانه مې په سوسپرې بیلې غرینا دي پښه به شپته را ولا حکومت پېښ غیرلو پاکستان به شپ غیرلو چې څه دې دماکه د ځینه ورونه کوي به مې دا ځوي منه دا نه و به وته بیا به مو چا بیا لا پتو سپور لایدا تیرې خطه به اوغست چې نه مې پېدل نه شه حکومت به شپ غیرلو او کله مو چې کله وطن پر شغل درته او ویل تاسو وطن را پرېړدولې نو په هغه ټیم باندې تاسو څه مې څه سوال نشته مش به ته راش په پښه تاګو په پښه راو